د یتیمانو خدمت کوي، د یتیمانو سره چې کوم دینو مرسته کوي، د هغې تعلیم او تربیت کوي، یا د نورو ماشومانو تعلیم او تربیت کوي، دا هم په عبادت کې راځي. د خدای د پاره پښتنو سانونه پیژنئ، ستاسو د پاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي. خوړمبی خبره دا ده چې موږ د خپل ژوند مقصد وپیژنو چې موږ خدای پاک سره پیدا کړی یو. نو هغه قرآن کې خدای پاک موږ ته صفا فرمایي، بسم الله الرحمن الرحیم، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. موږ انسان او پیری نه دي پیدا کړی مگر د خپل عبادت لپاره. نو زموږ د ژوند هم مقصد دغه دی چې موږ د الله رب العزت عبادت کوو. اوس عبادت د مسلمان لپاره ډیر اسان دی. کوته چا سره ښه کې دام عبادت دی، منظم عبادت دی، ذکر عبادت دی، او د لارې نه تکلیف دی شي لري کولم عبادت دی. نو دا تاسو چې کوم کار کوي، د یتیمانو خدمت کوي، د یتیمانو سره چې کوم دینو مرسته کوي، د هغې تعلیم او تربیت کوي، یا د نورو ماشومانو تعلیم او تربیت کوي، دا هم په عبادت کې راځي. نو موږ ته خدای پاک ډېر اسانه کړی چې یاره موږ خو خدای پاک عبادت ته پیرا پیدا کړو. خپل لمونځ، اودس، روژه، حج، زکات به هم کوو، د هغې سره به د قوم تعلیم او تربیت کوو. نو ستاسو د تعلیم او تربیت به هم په عبادت کې راځي. نو دا خبره خو موږ ته الحمدلله مسلمانان یو، موږ ته اسانه ده. دویمه خبره دا ده چې کله هم موږ چا سره خبرې اترې کوو که نه، نو موږ د دماغو دوه حصې دي. یو ته موږ وایو نیو کارټکس او یو ته موږ وایو لیمبک برین. نیو کارټکس هغه ته وایي چې هغه په دلیل باندې پوهیږي، په منطق باندې پوهیږي، هغې کې لاجک راځي. لکه خلک اکثر دا فلسفي او دا منطق او داسې نه پاغې، لکه دو جمع دو چار، نو دا په نیو کارټکس کې راځي. لکه ګټه او تاوان، دا په نیو کارټکس کې راځي. خو لیمبک برین زموږ د دماغو هغه حصه ده چې هغې کې احساسات او جذبات راځي. احساسات او جذبات کله کمیونیکیشن کې، کله هغې سره موږ کمیونیکیشن کولی شو، کله چې موږ د مقصد نه شروعات کوو، د مقصد نه شروع کوو، نو بیا د خلکو احساس او جذبې سره بیا موږ خبرې اترې کوو. لکه د مثال په توګه باندې کوچرې پرس که زموږ دا نیت وي چې موږ د خلکو ته تعلیم دې دپاره ورکوو چې د خلکو په ژوند کې بدلون راشي، خلک نیکان شي، او خلک چې کوم دینو د هغې ښه تربیت وشي، نو دا احساس او جذبه ده. دا د انسان احساس او جذبې سره خبرې اترې کوي. نو دې سره به د خلکو اعتماد هم په تاسو باندې راځي، خلکو به مینه او محبت هم تاسو سره وي، او د خلکو خلک به ستاسو ملاتړ جوړیږي. خو که یو سړی وایي چې زه دې دپاره تعلیم او تربیت زه پیسې وګټم، نو تاسو راته ووایئ چې څوک به دله راشي، څوک به د ملاتړ جوړ شي، زه پیسې وګټم. نو دقه شانتې پیسې ګټل څه ګناه نه ده، خو دا مقصد نه دی، او د انسان تربیت مقصد دی. نو چې تاسو مقصد را مخې ته کې، نو پیسہ خو پکې اسې هم راځي، پیسہ خو به اسې هم ګټه، نو ام خرما او ام ثواب. نو لیمبک برین هغه ته وایي چې کله موږ د انسان احساس او جذبې سره خبرې کوو، او احساس او جذبې سره به اله خبرې کېږي کله چې موږ د یو مقصد نه شروعات کوو. لکه د مثال په توګه باندې زه ټریننګ ورکوم. بله ورځ مې پېښور کې ټریننګ و، نو زه هم داسې تللی وم لکه صرف یو کپ چې مې هلته څکلې ده، نور آنې جانې هر څه مې د جیبه کړي دي. نو ماته یو کس وایي چې ته روغې که لیونۍ. نو ما یې زه خو روغ یم، ماته خو ځان روغ ښکاري. نو وایي ته لاړې رالې وي، تا ته څه فایده وشوله؟ نو ما یې ضروري نه چې پیسه دې زه وګټم. هلته یو اولس ماشومان ناست و، د ایډورډ کالج ماشومانو پکې، د نور ځای ماشومانو پکې. نو ما هغې ته زما پیغام ورسېده، زما خبره ورته ورسېده، کېدای شي د هغې په ژوند کې بدلون راشي. او واقعي خبره ده چې کوم تپوسونه هغې کول، ما ته احساس وشو چې ماشاءالله د دې هلکانو په ذهن کې یو بدلون راغی، دی ژوند به د یو مقصد لاندې تیری، ما ته وایي ثواب را رسي. نو پیسه مقصد ګرځول هرگز نه دي پکار، او کله چې موږ پیسه مقصد وګرځو، دا یو خبره یاد وساتئ، تاسو سره به ټیم کې څوک هم نه پاتې کیږي، هر سړی به درنه تښتي. کوکو پیسه زموږ مقصد نه وي، خدمت زموږ مقصد وي، نو بیا به خلک انشاءالله العظیم زموږ د ټیم حصه جوړیږي. د خدای د پاره پښتنو سانونه پیژنئ، ستاسو د پاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي.